سراف خان په فرمایش باندې دا یو کلام د عابد صاحب چې ډېرو فنکارانو زمزمه کړی دی، سرفراز، اجمل سهار، او د هغې سره سره منتظر نور هم خو فنکارانو په خپلو خوږو آوازونو کې زمزمه کړی دی. د سراف خان په فرمایش باندې ما دا تاسو ته زمزمه کړه، او کوشش مې دا چې یار د ملګرو ټول فرمایشونه وخت په وخت باندې هغه ترسره کړم. ښه سازونه، ښه ټپې مصرې، او د هغې سره سره د غزلو کوشش وکړم چې تاسو ته هغه زه راوړم، او په خپل چې کوم زموږ پلیټفارم دی په هغې باندې تاسو زه هغه ورځ پر ورځ باندې هغه زه تاسو ته شریکوم، او تاسو د هغې نه خوندونه هم اخلئ، او د هغې سره سره زده کړه هم کوئ، او موږ ته خپلې رایې بالکل موږ سره شاملولی شئ. د واټسپ نمبر تاسو ته په سکرین باندې ښکاري، او کله کومو ملګرو فرمایشونه لږ لیټ کیږي د هغې بیا زه بخښنه کوم. او دا سیده چې یار تاسو د ویډیو د پوره کتلو کوشش کوئ، ویډیو زموږ پوره ګورئ، په هغې کې به تاسو ته ډېر څه میلاویږي، او د هغې نه به تاسو ډېر زده کړه کوئ. راځي له سراف خان د فرمایش ما زمزمه کوو، چې راځي په هارمونیم لګن کې وګورئ او واورئ. تیسرا کال درېمه توره، درېمه توره ما تاسو ته ډېر زیات کار کړی سرګمونه باقی دا هسته تاسو ته پته ده، خو بهرحال یو ځل بیا واورئ. Sare ga ma pa dha ni sa sa ni dha pa ma ga re sa na sargam shu oza dina da gana sanga ghi ghi Thank you.
یو کې جام دې په بلس کې تسبی ونیوي بالکل سلو ہو رہے زاہد پدواڑو جہان نو کے مورچے ونی وے ہو یوزلبیا بیا یو کې جام دې په بلاس کې تسبی ونی وی دا سرنامه شو او سره فیس څنګه لګیږي فیس په کتاب سره روانه هر څنګه غولای شي خدا اوریجنل بالکل سلو ہو رہی یو زلبیا د دې نه پزدا تاسو فیس یو ځل وغږوئ بیا بس سرنامه غږوئ چې کومه سرنامه نه هغه بس بیا غږوئ دا بس غږوئ بیا به یو د منترې بیا راشي انتره څنګه غږیږي د انترې ترتیب داسې دی پښتانه چر کلر نشو د یو بل د مرګا د یو بل د مرګا یو ځل بیا ورې نن تر اوسه دې کې منځ کې چې کوم بار راځي بالکل سلو ورې دا مکمل انتر ده یو ځل بیا سلو بیا ورې ښه بیا سرنامه کخیاندو میاندو ورت ڈیرے لپٹی ونی وے سلو Mm-hmm.